پوٹ جے کنا متازہ مڑی پراتے وی دا چا ویلے چی دل تا خزانی را پیدا کی چدو پوٹ جے کنا متازہ مڑی پراتے وی دا چا ویلے چی دل تا خزانی را پیدا کی گی ازما تراشا چدا سنگ جلالہ او بخو دی تراشا چدا سنگ جلالہ او بخو گی دی دل تا خود سرو وینو چی نی را پیدا کی ڈیرا زیادہ مننہ کو ماں پتر سے وہ ما تو خوب تم نشتا جی پروگرام چارا جوڑ کرے دے وہ ڈیرا خواری کرے دا یو سو شیرو نے مو بیا یو سو نہ سنگے ما او بیا بس کو ما یو سو شیرو نے چی بس لڑائی لاس کی خو دو زی یاد کلم ویری دا خوار ہن بھی جی بودیش بس لڑائی لاس کی خو دو زی یاد کلم ویری دا خوار ہن بھی جی بودیش قسم دے اسلام پاک خلی لراشی دا انتظار ہن بھی جی بودیش اسم دے اسلام پاک خلی لراشی دا انتظار ہن بھی جی بودیش پ محبت پاندی بھی جی مین یم مڑ بل کار ہن بھی جی بودیش مننا پ محبت پاندی بھی جی مین یم مڑ بل کار ہن بھی جی بودیش زو دا احمد شیرون تل لکما دا گوت شمار ہن بھی جی بودیش زدا احمد شیرون تل لکما دا گوت شمار ہن بھی جی بودیش دا یار دا نم نیرا دا فلت ور کڑے دا باز یار ہن بھی جی بودیش دیر مننا او دا زول نرم دے نو دا سکی گدا سدی نو دا سکی گدا سدی دا سب نو مزا چھ دا پسوان دے برباد چھ دا بندیانو بندگی دا مڑا دا زندگی دا د بندیانو بندگی د مړه داسه زندگی د لکه جوړ ټټو غړای کې څوک مې یو په راکا کې څوک مې بل په راکا کې کو تر وسه مې خو دې کو چاته دا وایې نه دي چې دا ولې دا پسې شي کولې ام په چې خدلېږي ګام په ګام په چې خدلېږي د پښتو په چې خدلېږي دا اسلام په چې خدلېږي او بس جوړ د زوره ور دې کلیه پور د زوره ور دې چاته دا وایې نه شو هر طرف ته مې نه ده هر طرف ته ځان ځان نه خو دې کوم پام په دل شي ته درشې او غاښ خل بیا د ما کو شو چې پچا د ما کو شو زې چې بیا لاسونه ور کو زې چې بیا سونه ګوزې چې نور لا شو نه ورګو دا لا شو نه د پښتون دي دا شو نه د پښتون دي دا چې ګینو باندې سره دي دا چې په سي پراته دي نو دا څه کې دي دا څه دي دا څه کې دي دا څه دي دا لاندې ستر کې لاندې دا په مونږ کې څه دي دي نه یو خدای خبر دی کده یو یو نه خبر شي نو دا لړ باندې قرار شي کله یو یو نه خبر شي نو دا لړ باندې پر هر شي دا په مونږ کې څه دي دي نه یو الله خبر دی زما ژوند می پوره کړه بس زما سره نو کړ شو ما کو دا له ور لور پر ما ویل تر اجازه بچیا ورته جوړ بوټی ته کینا ما ویل تر اجازه بچیا ورته جوړ بوټی ته کینا د خانجیدار ور ارو پاتم کې ما ته وکړ خانجی سره وزیر ته وای دا سړی چرته کې لړ کا چرته سکی و ټیله کې چی سپایشی یا افسر چې کوی چرته کې نوکر شي چې سپایشی یا افسر چې کوی چرته کې نوکر شي نو بیا دې انجام ته ګوره له هفته و تیر نه وي نو هغه سړی بدل ته په پټک باندې ولاړ وي نو بیا دې انجام ته ګوره تم بیل سړی را پاسی دا کالج استاد ته وای شي خدي غو شراته او شي خکار تر ته خایل ته چرته کې روانې مننه شي خدي غو شراته او شي خکار تر ته خایل ته چرته کې روانې نو استاد غریب پر لګې ځان ته غلې غلې وای تم نه لچ او پتا شي دا پسې کې نوکرې دا پسې کې افسر دې کې ماته سګونه دې کې دا د سګونه د حکومت د سګونه د عدالت د سګونه د خبر ته مسو شړې دي چې چا د پار خو دي او چا د پار نه دي نو دا سکی دي دا سکی نو دا سکی دي دا سکی مسلې دي ما پیو کې خو په یو کلی کې خدای کو تزادات سره مخ یو بمولیانو کې تزاد دي شاعرانو کې تزاد دي ادیبانو کې تزاد دي استادانو کې تزاد دي هر یو سړی وای بس چې زه یم دوزی یم چې زنده یم مسوک نشته بس ته نوم د پار خو دي ګمونګه سکانې و نه کړې بس ته نوم نه مسته پار دی یو بل وخو ته ناسو سه بچل وخو ته ناسو چې بچا به مو اوس ګرشي لکه غل وخو ته ناسو دی یو څو بیا څو د پاره دی یو بل پیوان را نیسو دی یو غس نوړی د پاره دی یو بل د غاخو باسو دا زمون نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي دا زمون نفسونه نه دي دا په هر څه باندې شته دي شهرت د پاره خدای ګو د حسد په خوب ودی دو بیا په خپل ځان ته وایو چې دا څه کې دي دا څه دي بیا په خپل ځان ته وایو چې دا څه کې دي دا څه دي ګناه یو قسم دې سزا بل ته ملاویږي بس ته خان به زوريږي یو غریب ته کې ګنا یو کې قسم دې سزا بل ته ملاویږي بس ته خان پیسې وریږي او غریب پکې شرمیږي بس کدارې واج روان دي بس کدا سماج روان دي چې دغه ته مو نه کړم بټول مرتلې مون بټول مرتبا یو تر اوسه تا لیدلې یو امریز دل تر هغه دې چرته ستاورې وجلې یا زما روري وجلې نه نه نشته مړ نشته دا کوزلې واه
نه نه نشته مړه نشته دا په لوی یو واپاره خو ستا ما ته سترګې سرې دي زما تا ته سترګې سرې دي زورور دلته را پاسې د کمزور نه سا وواچې هر سړی ګوته پخلوي خو څوک دا ویلی نه شي چې دا ولې دا په څه شي دا غریب سړی قتلېږي. دا غریب چې کله مړ شي مور او پلار خو یو تر شي تاړه تحصیل له ور شي د حالاتو نه خبر شي نو په سر باندې چکر شي ویلې دا کومه کیسه ده. ما خو زر ګټلې نه دي دلته شل زره دی غواړي ما خو زر ګټلې نه دي دلته شل زره دی غواړو نو دې زر په قرض ور شي چې یو شل زره پیدا کړي نو بیا بل تاریخ ته ګوري بیا به بل تاریخ ته ګوري بیا به بل تاریخ ته ګوري. تاریخونه تاریخونه دا غمونه فسادونه دا چې کله په ده تیر شي او په قرضو کې راګیر شي چې د ګټ کوزینه خلاص شي چې د کور پټي نه خلاص شي چې یوې ځان نه ساتلې هغه غوا پټي نه خلاص شي نو بیا کلکې ځان ته غلی داسې وایي خدای دا لاسه کیسه ده یو مې زوی راړې برباد شو بل د کوره پسې خلاص شي نو کیسه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي او کیسه چېرته ختمېږي دا خو نوره هم اوږدېږي نو بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي که زما زوی یې وجلې زموږ خان زموږ خانګیرې بې ګناه دی ما به غلی بیا ستړی ستړی راشي عدالت کې داسې وایي که زما زوی یې وجلې زموږ خان زموږ خانګیرې بې ګناه دی ما به غلی نور د زړه نه قسم دی هغه یو الله خبر وي مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوند دی شو مړه دا هم څه قانون شو مړه دا هم څه ژوند دی شو بس ته ژوند نه مې جهان بل په دغه ځای کې تور شي چې دا څه کیږي دا څه دي چې دا څه کیږي دا څه دي صرف یو ټپ یې ځای مو بیا بس کومه راځم مونږ نیسې ته چې نه د منګي وبو خو نس کم نه د منګي وبو خو نس کم خیر دی که ویني مې د زړه س کم که داسې نه وي بیا بس اس کم زم د لختي وبو بس کم د لیوانۍ د خپلې کنګال کې راځي.